له افغانستان سره د اروپایي ټولنې ستره مرسته او د ولسی خلکو او طالب پالانو غبرګونونه. ویډیو لایک، چینل سبسکرایب کړئ. ټولیز افغانان د دغو مرستو په رسیدو خوښ دي، خو یو شمېر یې اندېښمن دي چې دغه مرستې تر اړمنو نه رسیږي. دوی وایي له نړیوالو مرستو باید ولسی افغانان ګټه واخلي، خو ډېر کله دغه مرستې د فساد او ناقانونه لارو له امله ضایع کیږي. په مقابل کې د اسلامي اماراتي یو شمېر فعالان د اروپایي ټولنې له مرستو مننه کوي او وایي چې دا د افغانانو لپاره د نړیوالې ټولنې د ژمنتیا نښه ده. یو طالب فعال ویلي، اروپایي ټولنه دې دا لړۍ روانه وساتي او موږ د خپلو وګړو لپاره د هر ډول مرستې هرکلی کوو، خو باید دا مرستې د واکمنۍ له لارې وویشل شي. اروپایي ټولنې د درېنۍ یا سې شنبې پر ورځ خبر ورکړی چې د بشري مرستو په درېیمه جوپه کې افغانستان ته 100 ټنه روغتیایي توکي رسیدلي دي. اروپایي ټولنه ډېروي، له 2021 زیږدیز کال راهیسې یې افغانستان ته شاوخوا 19 ټنه بشري مرستې استولې دي. اروپایي ټولنې د درېنۍ یا سې شنبې پر ورځ پر خپلې ایکس پاڼې لیکلي چې له اړمنو افغانانو سره د مرستې لپاره یې اړین روغتیایي اوزار استولې دي. دغه ټولنې په تېرو دریو کلونو کې افغانستان ته په 28 الوتنو کې زرګونه ټنه بشري مرستې استولې دي. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام خبر ورکوي چې اروپایي ټولنې له افغانستان سره 15 میلیونه یورو د خوراکي توکو مرسته کړې چې د ماشومانو، میندوارو او شیدو ورکوونکو میرمنو په ګډون د 100 زرو وګړو د خوراکي اړتیاوو د پوره کولو په برخه کې لګېدلې ده. دارنګه اروپایي ټولنې د روان کال په زمري میاشت کې د افغانستان د بشري مرستو له څانګې سره له 1 میلیون ډالرو ډېره مرسته وکړه. درنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه.